قدرمن لیدونکو هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ستاسو د خوښې خپرونه پیل شوه د پخلي خپرونه چې زه مینه اکبري او زما همکار حشمت نورزی او زموږ ټول تخنیکي ټیم راسره ده. هیله ده چې تاسو هم د خپرونې د پیل نه تر پایه زموږ ملتیا وکړئ او دا چې حشمت په خپرونه کې څه چمتو کوي دا به هم حشمت موږ ته ووایي. حشمت بخیر راغلی. تشکر، زنده باشیم. من به نوبه خود سلام‌های خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال در کنار فامیلایتان خوش و آرام باشید. مینه خودت چطور هستی؟ ډیره زیاته مننه. زه خو ښه یم، بس حشمت ته چې ښه واوسې او خپرونې ته راشې زه بس هرومرو ښه یم، ځکه چې که ته رانشې نو خپرونه کې به زه یوازې پاتې کېږم، نو دا خواړه به څوک پخوي، پخلی به څوک کوي، نو بس همدغه تشویش چې میرفې زه بس بالکل ښه یم. خب شکری، تشویش هیچ وقت نکنیم، هر وقت می باشم. امروز هم میخواهیم که یک حلوا آماده بسازیم که از سیب و زردک آماده میسازیم. حلوای سیب و زردک برش گفته میتونیم، یعنی د مڼې او د ګازرو او د ګازر یا د زردک حلوا. ډېر ښه. نو حشمت پیل بله څه نه کوې؟ پیل دې نه کوو چې لومړی باید ګازرې د ترشک څخه وباسو یا نو ډېر ښه حشمت، ګازرې به له ترشک څخه وباسو نو په پیل کې ولاړ شو د اړین توکو پکیج. بالکل ښه خبره ده. قدرمن لیدونکو اوس هم زه په ګډه سره د مڼې او د ګازرو د حلوا د اړین توکو پکیج ګورو، بیا هم زموږ سره پاتې شئ. د مڼې او زردکې حلوا مصرفي توکو پکیج: مڼې، زردکې، شیدې، پستا، بادام، هیل، کوچ او بوره. ښه راغلاست لیدونکو، هیله ده چې تاسو هم د اړین توکو پکیج له ځان سره یاداشت کړی اوسېږي. تاسو هم زموږ پروګرام تر پایه وګورئ تر څو چې تاسو هم د مڼې او د ګازرو حلوا زده کړئ او چمتو یې کړئ. نو حشمت ته به دا راته وایي نن په خپرونه کې د مڼې او د ګازرو حلوا چمتو کوې. دا حلوا د هغه ساده حلوا په پرتله باندې زر چمتو کېږي او که نه هغه ساده حلوا؟ نه، ساده حلوا هم ژر چمتو کېږي، خو دا هم ژر چمتو کېږي، هم خوندور هم ده او اسانه هم ده. ښه ډېر ښه. نو حشمت د دې حلوا همدا د مڼې او د ګازرو حلوا او د ساده حلوا توپیر په څه کې ده؟ مثلا په هغه کې فکر کوم مڼې او ګازر نه اضافه کېږي او په دې کې نه پوهېږم، دا باید ته راته ووایې. نور کم توپیر نه لري. دې کې ګازرې او مڼې نه ګټه اخلو، هغه کې اوړه نه یا سوجي اوړه نه ګټه اخلو. کله چې غواړي یا غواړي چاچو بیا هغه د سوجي اوړه باید واچو، بیا هغه لږ سره سي. کله چې سره سو بیا اوبه نه هم ګټه اخیستی سو، هم شیدې نه هم ګټه اخیستی سو چې شیدې پکې واچو، همدا رقم دم ورکوو، بس حلوا هم چمتو کېږي. نو ډېر ښه. قدرمنو لیدونکو، حشمت جان د تراشک څخه ګازرې وباسي، نو تاسو هم تل هڅه وکړئ چې د ګازرو د جوس څخه ګټه واخلئ. که تاسو ګازرې نوشجان کړئ یا په خوړو کې یا په خام ډول سره یا هم د اوبه یې وڅښئ، نو د ګازرو ویټامین ای د همدې لامل کېږي چې ستاسو د سترګو دید زیات شي او تاسو د روښانه سترګو څښتنان اوسېږئ. په څېړنو کې هم ویل شوي هغه کسان چې د پوستکي د ستونزو سره مخامخ دي او یا هم د سترګو ګونځې لري، نو تاسو هڅه وکړئ چې ګازرې وخورئ، د ګازرو د اوبو څخه ګټه واخلئ تر څو چې تاسو د ښې روغتیا او د ښایسته او ځلانده پوستکي څښتنان اوسئ. حشمت ګازر دې هم له تراشک څخه وباسلې، اوس څه کوې؟ خب این از تراشک کشیدیم، حالا هم این قسمت مگذاریم و سیب باید پوست کنیم که نمیفهم که تو پوست کرده میتونی یا نمیتونی. نه زه کولی شم د مڼې په سپینوالي کې همدغه چاقو اخلم. خود چاقو رو دلت میگیری یا کدام وسیله دیگه برات بیارم؟ اینی هم دلت همراه بازی پوست میکنی همراه با چاقو. بالکل سمت حشمت. در قدم اول یک مقدار مسکا اضافه میکنیم داخل کراهی رو گاز روشن میکنیم. نو قدرمن لیدونکو، حشمت جان غواړي چې د مڼې او د ګازرو په حلوا کې نو په پیل کې کوچ اضافه کړي. نو حشمت که کوچ ونه اوسېږي د ساده غوړیو څخه ګټه اخیستلی شو؟ اگر به شکل آماده بسازیم که یک مقدار روغن و متوقی از مسکا استفاده کنیم او بهتر تمام میشه و بسیار خوبش هم آماده میشه. اگر نخواستیم باز میتونیم از تنها از روغن هم میتونیم استفاده کنیم، تنها از مسکا هم میتونیم که استفاده کنیم. نو ډېر ښه. حشمت دا وطني کوچ دی او که نه؟ نه وطنی نیست. خب اگر وطنی نیست چینایی هم نیست. یک مقدار بسیار کم از روغن هم در اضافه میکنیم به خاطر که مسکا و روغن اگر یک جا آماده بسازیم بسیار هم خوبتر آماده میشه و هم منظمتر آماده میشه. نو ډېر ښه. خب به خیالم نمیشه یا میشم روی از اون؟ نه کېږي په دې باندې. میشم رو با چاقو.
درست همراه با چاقو هم میشن. خب در حالتی که مسکا در حالت آب شدن هستن. نو ډېر ښه. اشمت جان شیدې هم پکې اضافه کوي د حلوا کې؟ بله شیدې هم باید پکې اضافه کړو چې ګازر یا د مني حلوا چې جوړوو چې شیدې ونه لري بیا هغه خوند ټول په شیدې کې ده. ښه ډېر ښه. نو اشمت مثلا ډېری کسان دي چې ځینې میوه‌جات یا ترکاریګانې نه خوښېږي نو که وغواړو چې ګازرې او مڼې اضافه نه کړو په ځای یا مثلا ناک اضافه کړو یا هم کیله کولی شو؟ تو دیگه دلت هست که حلوا جور کنیم یا سالات میوه‌ای؟ نه ځینې کسان دي مثلا مڼه نه خوښېږي یا هم ګازرې نه خوښېږي د همدې لپاره. خب یک موضوع است که زردک بسیار مهم است. هر وقت حلوا آماده می‌سازیم حلوای زردک اگر آماده بسازیم هم مزه‌دارتر میه هم خوبتر میه. اگر همراه با زردک اگر بخوایم از خرما هم استفاده میتونیم که خرما در کنار از اضافه کنیم. از سیب هم میتونیم کم روی استفاده کنیم. یعنی زردک بسیار مهم است که اگر حلوای زردک آماده بسازیم واقعا بسیار حلوای مزه‌دار و خوبتر حلوا آماده میشه. نو ډېر ښه اشمت. نو اوس دې هم قدرمن لیدونکو که څنګه چې تاسو وکتلې کوچ یې اضافه کړل کوچ چې کله ویلې شول ښه په سمه توګه باندې سره شول اوس یې هم ګازرې چې له تراشک څخه ویستلې وې اوس یې هم ګازرې اضافه کړلې. دا چې وروسته له دې نه کوم مواد اضافه کوي تاسو یې هم وګورئ او زده یې کړئ. خب به این شکل متوجهش می باشیم تا که یک کم خود آماده بسازه و زردک خود نرم بسازه و آماده شود. تا وقت من سیب از تراشک بکشم آماده شد. اصلا دغه یو مڼه صحیح ده که نه بله مڼه هم راواخلمه؟ من میگم نه خود بتونی اگر میتونی پوست کرده نه کولی شم نه. موږ جنکۍ چې ده کار وایي پخلی وایي ډوډۍ پخول وایي که د خپرونې ښه مخته وړلو وایي بس موږ یې کولی شو ځکه چې جنکیانې با استعداده دي اشمت. ځینې باید سترګې پټې نه کړو. کوشش کنیم که از خانه کلان تراشک بکشیم که اگر از خانه خردش بکشیم این دیگه از آب سیب میکشه برای ما. کوشش کنیم که یک ذره دانه دار بره از خانه کلانتر شیر بکشیم. نو اشمت څنګه دې خوښه ده تر څو چې زه دا مڼه سپینوم له پوسته کوم یې هلته یې له تراشک څخه وباسې ګازرې به هم په سمه توګه باندې سرې شي نو یوې لنډې دمې ته لاړ شو. درست است گپم درست است. خب ما یک اندازه سیب که آماده ساختیم این را همراه با زردک هم داخل کراهی اضافه میکنیم. این هم متوجهش بسیار زیاد می باشیم که به این شکلی را وقتی که آماده می سازیم قسمت های بغلش نسوزه قسمت پایینش نسوزه متوجهش باشیم که آهسته آهسته شور داده میریم تا به شکل صحیح و منظم پخته شود و نرم شود. تا وقتی که یک کم خود نرم می سازه میریم یک وقفه کوتاه میگیریم. خلق لیدونکو لنډه شاندمه و د دمې په لړ کې چې اشمت جان په پیل کې په کړۍ کې کوچ اضافه کړل وروسته له هغه نه یې ګازرې چې له تراشک څخه ویستلې وې ګازرې اضافه کړلې نو ګازرې هم اوس په سمه توګه باندې نرمې شوي دي پخې شوي دي نو دا چې اوس څه کوي دا هم اشمت مونږ ته وایي اشمت. بله حالا یک اندازه بوره اضافه میکنیم. نو اړینه ده چې باید بوره اضافه شي ځکه چې ګازرې هم خوږې دي او همدارنګه مڼه هم خوږه ده نو بورې ته به اړتیا څه وي؟ نه بوره اگر نداشته باشه باز او اما اندازه شیرینی داره وقتی که با شیر اضافه میکنیم باید بوره داشته باشه یعنی به اندازه بوره داشته باشه که کم شیرین باشه. اگر شیرین نباشه حلوا رو بخوریم شیرین نباشه دیگه. بالکل دا خو ده. نو اشمت دلته د پسته او بادام هم راوړي دي نو فکر کوم پسته او بادام هم اضافه کوي؟ بله پسته و بادام هم اضافه میکنیم ولی در اخیر میتونیم که در بالای حلوا آماده ساختیم هم میتونیم و در خود حلوا هم میتونیم اضافه کنیم. در اخیر وقتی که شیر اضافه کردیم باز در اون سنه که کم شیر خود کم خوش ساخت یعنی نزدیک به ازی بود که حلوا آماده شد باز در اون سنه میتونیم که پسته و بادام اضافه کنیم. نو ډېر ښه. او اشمت که پسته او بادام ونه اوسېږي په هغه صورت کې فکر کوم اړینه به نه وي ضروري به نه وي چې اضافه یې کړو؟ نه ضرور نیست. اگر داشتیم در خانه پسته بادام چهارمغز در آن چیزی که داشتیم خوب اگر نداشتیم هیچ اضافه نکنیم مشکل نیست. این به این شکل بگذاریم بوره خوب حل شد و بوره هم به شکل صحیح و منظم او شده و حل شده. حالا یک مقدار شیر اضافه میکنیم. ډېر ښه. شیدې هم اضافه کړه دا چې په کومه اندازه اضافه کوي دا هم لیدونکو ته ووایه. به می اندازه کم کم اضافه میکنیم. یک مقدارش که اضافه کردیم خب این به می شکل آهسته شور دادم میریم تا تمام شیر برای خود جذب کنه. خب تا وقتی که شیر را به خود جذب میکنه پسته و بادام یک اندازه شو باید میده کنیم
او که میده نکو اشمت هم دغسې ثابت اضافه کړو نو کولی شو؟ اگر ثابت اضافه کنیم یا میده کنیم هر رقم میتونیم، مشکل نیست. میتونیم که در روانگ میده کنیم، میتونیم که به مکسر پرتیم یا کم جو به شکل جوکوب و نه به شکل آرد آماده بسازیم یا کم جوکوب کنیم و اگر همراه با دست میده کنیم تو بهتر تمام میشه که حداقل از بین اگر نصف هم کنیم بهتر تمام میشه. نو ډېر ښه قدرمنو لیدونکو هیله ده چې تاسو هم زموږ پروګرام تر دې دمه کتلی اوسئ. تاسو هم مڼه او ګازرې لرونکی حلوا کورونو کې چمتو کړئ او خوند ترې واخلئ. نو که مو زموږ پروګرام نه وي کتلی کولی شئ چې د شمشاد ټلویزیون فیسبوک پاڼه او په یوټیوب کې د بیا ځل لپاره وګورئ. تاسو هم د خوندوره حلوا په کورونو کې چمتو کړئ او خوند ترې واخلئ. خو لیکن هر ډول خواړه چې ستاسو خوښیږي کولی شئ چې د پخلي خپرونې په کومنټونو کې زموږ سره خپل نظریات شریک کړئ او همدارنګه د خوړو نوم، د خوړو د اړین توکو پاکیج ولیکئ تر څو چې د اشمت کومنټونه ولولو او ستاسو د خوښ خواړه په خپرونه کې چمتو کړو تر څو چې نور هیوادوالې هم زده کړي او چمتو یې کړي. نو اشمت همدغه ډول سره باید بادام او پسته ټوټه شي. به این شکل بادام و پسته رو میده میکنیم، داخل حلوا اضافه میکنیم. هم به این شکل میتونیم، هم میتونیم که به شکل درست هم اضافه کنیم. میتونیم که به شکل درست اضافه کنیم یا به شکل جوکوب هم میتونیم که اضافه کنیم. این به این شکل بگذاریم. شیر در حالت جوش خوردن از حلوا شیر به خود جذب میکنن. وقتی که شیر کم خشک میشه یا شیر خود کم میسازه باز میتونیم یک مقدار شیر دیگه هم اضافه کنیم. شیر باید کم زیادتر. هر وقت حلوای زردک یا حلوای زردک با سیب آماده میسازیم کوشش کنیم که شیر یک مقدار زیادتر اضافه کنیم. امو اندازه مزه‌دار و خوبتر و طعمدار میآید. ښه نو ډېر ښه اشمت جان باید په همدغه ډول سره دا مواد په ګاز کېږدو تر څو چې دا شیدې ځان ته جذب کړي که نه. نو څنګه دې خوښه ده چې لاړ شو ویډیو وګورو؟ درست است. تا وقتی که شیر به خود جذب میکنه میریم ویډیو رو میبینیم. قدرمن لیدونکو اوس هم زه په ګډه سره هغه ویډیو ګورو چې د میوې څخه ښکلی ډیزاین جوړوي. وروسته له ویډیو نه بیا هم زموږ ملتیا مه هېروئ. اشمت جان موږ ته حلوا چمتو کوي. لیدونکو ویډیو په ګډه سره وکتله. هیله ده چې تاسو د پام وړ ګرځېدلي اوسېږي. نو اوس به موږ ته اشمت ووایي آیا د مڼې او د ګازرې حلوا چمتو ده که نه؟ انشالله آماده است. یک ظرف یا قاب میگیریم. ډېر ښه. نو قدرمن لیدونکو زموږ همکار اشمت جان مڼه او ګازره لرونکې حلوا یې چمتو کړله. هیله ده چې تاسو هم زده کړې اوسېږي په خپلو کورونو کې یې چمتو کړئ. نو اشمت دغه کوم بادام او پسته چې دې اضافه کړله نو نور هم اضافه کوي که نه؟ یک مقدار بالاش هم اضافه میکنیم به خاطر تزیین خود قوری. وقتی که در قوری یا در قاب میکشیم یک کم بادام و پسته هم بالاش اضافه میکنیم که یک کم همون رنگش خوبتر شود با بادام و پسته. میبینیم تا وقتی که به این شکلی را آماده ساختیم تا که آب خود خوش کنیم. وقتی حلوا پخته میشه
که آب نداشته باشه، یعنی کاملا آب از این جذب شده باشه. بعد گاز خاموش میکنیم و آماده میباشه. و حالا به این شکل ایده که میبینی حلوا آماده است انشالله. آب خود هم کاملا خشک کرده. بازم متوجه میباشیم که اگر کدام اندازه آب داشت، آب باید نداشته باشه و به این شکل آماده است. گاز خاموش میکنیم. حالا داخل غوری اضافه میکنیم. نو ډېر ښه قدرمن لیدونکو، هیله ده چې زموږ خپرونه مو کتلې وي. خو که مو نه وي کتلې کولی شئ چې د شمشاد ټلویزیون په فیسبوک پاڼه او په یوټیوب کې د بیا ځل لپاره وګورئ. تاسو هم مڼه او ګازر لرونکې حلوا چمتو کړئ او خوند ترې واخلئ. نو اشمت، دا که په یخچال کې کیږدو وروسته له هغه نه نوشجان کړو نو څنګه؟ باید در یخچال بانیم، یا اگر یخچال بانیم چون هوا سرد است نیاز به یخچال نیست. به این شکل که در ظرف انداختیم در هوای نرمال خانه یا در بیرون میمونیم تا کم سرد شود و نوش جان کنیم. و با قاشق کم این منظم بسازم. دیگه به این شکل این کم منظم میسازیم. ډېر واقعا اشمت ډېر ښایسته رنګ هم لري او خوند د همدغه بوی نه ښکاري چې ډېر ښه خوند به هم لري. نو دا د قدرمن لیدونکو اوس هم پسته او بادام د حلوا له پاسه ډیزاین لپاره اضافه کوي تر څو چې ډیزاین نور هم ښایسته شي. بله، به این شکل یک اندازه بادام و پسته بالاش اضافه میکنیم. خودت هم نوش جان کو، مزهش با دوستا شریک بساز. ډېر ښه. نو اشمت همدا قاشق به واخلم کنه؟ میگم قاشق، اگر دیگه قاشق یا هم قاشق به ځان ته راوړم. دوستای عزیز، این بود برنامه امروز ما. خدا کنه که مورد علاقه تان قرار گرفته باشه. مزه خضار مینه با شما شریک میسازه. مینه خودت بوریش ببین که به کدام اندازه است و راجع به کیفیت و مزهش هم بگو که آیا کدام خرابی اگر داشت هم میتونی گفته. نو اشمت ډیره زیاته مننه کوم، واقعا ښه خوندوره حلوا وه. قدرمن لیدونکو، هیله ده چې تاسو هم زده کړي اوسئ او په خپلو کورونو کې چمتو کړئ. واقعا هیڅ ډول عیب نه لري، ښه خوندوره حلوا وه. نو زه به هر څومره چې تعریف یې وکړم واقعا وړتیا لري. نو هیله ده چې زموږ خپرونه مو کتلې وي. تر بیا او بلې خپرونې ښه وخت ښې چارې. له لیدلو مو مننه.